یو ډیر اهمه مسله ده چې هغه باندې ټول ډسټریکټ کورم ته تکلیف دی. اصل کې موږ ته په 24 غنټو کې 4.5 غنټې بجلی ملويږي، هغه هم د شپې، او ټوله شپه زنانه هغې ته ناستې وي او بجلی اوبو نه پره کوي. اوس ټوله شپه د مو خواتین ناستې هغه بجلی نه اوبه خپلو ټینچیانو ته وخیجي، خو اوس د مو په ټینچیانو کې اوبه نشته او هغې نه علاوه د استري دپاره څه نشته او نور ټول مشکلات راته راپېښ دي. دی باندې مو یو کال مخکې، یو نیم کال مخکې تقریبا د دی ځای ای سی او ورسره میجر و، ورسره دا ټول د وابډې مشرانو د ټولو سره مې خبره کړې وه. ګریډ سیسټم دی، په دې ګریډ سیسټم کې د موسا د کورمې ټول مشرانو په هغې کې د هغو څه کوم چیف دی هغه ناست و، د هغو نه ما ته پوس وکړم ویل چې تاسو ته څوره ریکوري کېږي او تاسو ته څوره پیسې داخلېږي. هغه ویلي چې 270,000. د ما ورته ویلو ما ویلو څه آیا د 270,000 څه تاسو ته درکولی شي؟ دا تاسو ما ته په ټیکې باندې نه رکوو چې زه تاسو ته 6,000 درکوم د میاشتې. بیا مې ورته ویلو ما ویلو چې تاسو ته زه 10,000 روپیه د میاشتې صرف د بازار د ساده بازار څه هغه مین بازار دی او تقریبا 35,000 آبادی د ساده ده شهر دی او دا صرف د بازار زه تاسو ته ریکوري وکړم او زه ګټه کوم که تاوان کوم، خو زه به تاسو ته 10,000 روپۍ د میاشتې درکوم. خو ما ویلو چې تاسو په خپله غلا کوو، 270,000 روپۍ تاسو ته دخلوو او زه یې تاسو نه په 10,000 روپۍ باندې په ټیکې باندې خلوم او ماته یې نه رکوو، نه دا ګناه مو دی وکړه تاسو دی. یقین وکړه دا په ریکارډ باندې دی، څه د دې هېڅ قسم جواب هغو سره نه و څه ماته یې رکړی وی. نن هماغه مسله دی، موږ ته په شپې کې 7-8 پورې، 9-10 پورې، 11-2 پورې، بیا 5-6 پورې، هرې غنټې کې موږ ته 15 منټ لیټ بجلی رکوي او یو منټ هم زیاتای نه کوي او بیا په ټیک اخ ټایم باندې د مو بجلی په ټایم باندې سي وخی څه 4.5 غنټې بجلی څه زیات نه زیاته مو ته میلاو شي 4.5-4.25 دا غنټې بجلی مو ته رسي. اخر دا ظلم مو سره ویلې کیږي که څوره مشکلات دي د دې علاقې د حکومت پاکستان پالیسي که غب د سوویت یونین په وخت کې وه او که نن د امریکې په وخت کې دی، هغه ټوله د مو دغې علاقې خلکو فالو کړي دی او هغې باندې مو عمل کړی دی او ډیر غټ قوتونو باوجود خدای تعالی د مو په لاس باندې هغو ته شکست ورکړی دی. پالیسي د هغو مخ ته لاړه دی او د مو د بچیو د مو د سپینګیرو د هغو مزغه په دیوالونو باندې خختي او دا پټه خبره نه دی، دا د ټولې کورمې بچی بچی ته معلومه دی. دا یو کال مخکې تقریبا موږ ته هغه راغلو، دا وزیر اعلی محمود خان صاحب هغه په علیزایو کې تقریر وکړو چې د ساده ګریډ سیشن به ډیر زر هغه به 1,32,000 ته لوړ شي او اوس په صرف 66 کې وي. دا د مو بجلی د مو ګریډ سیشن دی، دا صرف دا ځای دی، یو او یو په علیزایو کې دی، په ټول پاکستان کې نور نشته. دا به 1,32,000 ته لوړ شي او تاسو ته به انشاءالله ډیره ښه بجلی ملوېږي. اوس زه د بازار ګرنټي سره دا وته یایم چې ما ته دا راکي دغه د دې ټیکار راکي، زه صرف د بازار لاندې باندې دې سره حساب کتاب کوم. 10,915,000 روپۍ زه دې ته د میاشتې ورکوم، هغې نه علاوه 37,000-35,000 آبادی دی، ورسره د ملحقه کلی دي، د ټولو سره یوه خبره وکړی شي 300 روپۍ کور
ولګو یا 500 یو ولګو ته څوره د غو یای تقریبا مو یو مناسب پیسې دوته کولای شو او په میاشت کې 50 لاک نه زیاتې پیسې مو اپډیټ ته داخلولای شو. نو څه د دوره قربانیانې مو د پاکستان دپاره هر وخت ویر کړي دي. اخر صرف مو ته همدوره ده دا د مو د ټولو قربانیانو غدې دغه عوض دی څه هغه مو ته په ټولې شپې کې 404 ګنټې بجلی رکوي او د ورځې نه شپې رکوي. زنانه ټوله شپه ورته تېروي بیا هم مو ته اوبه نه پوره کیږي. هغې نه علاوه ناست وي د کپړې نه استری کیږي، موبایلونه نه چرچ کیږي، د جماعتونو اوبه نه پوره کیږي. تا ټول صرف مو سره خو عمران خان صاحب مو ډېر امیدونه ورنه څه هغه به مو ته ډېر شعر کوي. آیا د دې په دور کې ګراني خو تاسو کسو څه هغه کوم حته رسېدلی دی او هغه شی څه هغه په 200 هغه نن 500 ته رسېدلی دی. خو هغې نه علاوه دا خو چلو مو څه مجبوریانې وګڼو خو د بجلی څه کومه دی که کله محرم شي او کله بیا چلم شي او کله میلاد النبی شي نو په هغې کې 24 ګنټې بجلی اویلیبل دی، هیڅ قسم مشکل ورکې نشته. خو هغې نه علاوه د مو په تکلیف باندې دی قوم دی حکومت ته هیڅ قسم تکلیف نه میلاویږي. بس مو ته په مرجر کې صرف اندوره غه میلاو شو، دغه همدوره مو ته په دې کې مراعات میلاو شو. زه دا عرض کوم، زه حکومت پاکستان نه او بریګیډیر نجف عباس نه کمانډنټ جمیل الرحمن نه او مو ڈی سی شاه فهد نه ورسره دي نورو څوره ذمه داران دي دی ټولو ته زه دا عرض کوم څه مهرباني وکړو د مو په حال باندې رحم وکړو او د بجلی کم از کم موته په ورځې کې 12 ګنټې کو او مو تاسو ته انشاءالله د دې په بدل کې تاسو ته مو باندې یو مناسب تاسو پیسې مقرر کو اب تاسو ته ملوېږي. ځکه څه 5 سال 10 سال خو مو ته د بجلی سره پیسې په کار دي څه مونږ نه وایخستي. ځکه څه موږ سره یو شی هم نشته د څوره په زلو کې دی، هغه پیسې موږ سره بالکل نشته. هغې نه او نور تکلیفات مو دپاره ډېر دي. که څوک وایي څه آیا بلونه ویلي نشته، میټرې ویلي نشته، آیا د میټرې د پاکستان د پېښور په مضافاتو کې داسې ځایونه نظیر نشته دي څه هغو کې بغیر میټره بجلی چلیږي، آیا د لاهور په مضافاتو کې داسې ځایونه نشته څه هغو بغیر د میټره چلیږي، همداسې کراچی، همداسې کوئټه، همداسې په هر ځای کې دا زیاتای که مو سره کوي. بیا مو راوچتیږو د دې خلاف، بیا مو احتجاج کوو، دا به بیا د مو ګناهی، بیا به یی څه کرونه دی او دې کرونه ته یو ځای ته ټولیږو ما. یقین وکړه که په لږ ورځو کې د دغې خبرې دغې مسالې حل راونه وتو ته کوم ګریډ څه مو د عربونو ځمکه ویر کړي دی په دې کې 24 ګنټې بجلی اویلیبل دی د دې سوره کارکونان دی هغو خلکو ته او مو ته 404 ګنټې بجلی میلاویږي، دا به مو بندوو؟ مو ته دا بجلی بالکل نه دی پکار او دینه دا خلک به مو دینه وباسو. مو باندې د راشي حکومت پاکستان بیا ټینکونه وخیجی څه څه کوي ادو وکي. ځکه څه مو مجبور یو څه داسې به کوو، څه داسې ونه کړو. مو د قوم ډېر په غټ مشکل کې دی، ډېر په غټ تکلیف کې دی، د هغو به بجلی نه خوندونه خلی او مو به څه کومه دې مشکلات تېروو، د مو اوبو ته به ترسېږو، د مو بچي به
ایمو جمعتونو که وو بنایی دست بچوک برداشت کی زد ارز کهون اول دیر خب سران دیدمو او دیر خرولو کرداره دی که آغا انتظامیه دی که آغا پولیس افسران دی او آغا آرمیو دا اف سی افسران دی مو هر کسم تاونو سر ار وقت کرده دی و بیا بیا کهو خو که مو دمو مشکل و تا مشکل نبریخی کنه نو بیا مو آسیام شمسیانی لگولی دی بس بیا گریڈ دا باند کرده شی بیا دمو پا گریڈو که دا عربون روپی از مکی که داغو بیا خواندونه مخلی بیا دا دیزوی نوزی زا دا عرض کنون چه دخ طول کار تا مو مختاج نکو که دیتا مو مختاج شو نه صرف دا یو که عدد ضرورتی چه اغا وروزی او دا کار وکی پلاسو که واخلی نور دا عوام دور زیاد تنگ شویدی چه اغا با ار کسم قربانی تا تیار شی زا دا عرض کنون د کورمی افسرانو نه که غد آرمی دی که غد اف سی دی که غد انتظامی دی او که غد پولیس دی او که غد وبلی دی دی ټولو ته عرض کوم چې ډیره مهربانی به تاسو یې چې کم از کم مو ته 12 ګنټې بجلی راکو سخت ګرمی دی او زه د دې ګرنټي خلم چې زه تاسو ته 30-90 سب 50 لاک روپی پوره دا زتوستا یو ریټ مقرر شي په هغه باندې زتوستا دیر کو هغه نه اخپل ک دی کې توان رسی او ک گاټه رسی دا د موشو خو ک دغه باوجود هم غلا دغه کوي مشکل مت پیخیږي نه د دې ذمہ داری بو د مونې بیا به د وابړې مشرانو او کسرانو ډیره مهرباني او ډیر خوشاله